دلای او بخون کې څښتن تعالی په سپیشلی نامو سلامونه او نیک هیلې ګرانو لیدونکو په دې هیله چې ټول روغ او جوړ وسی تاسو به د فزیک څلورم لیکچر لیدلی وي دوستانو او د فزیک په څلورم لیکچر کې موږ د قوې په اړه بحث وکړو قوه هر هغه عامل هر هغه سبب چې یو متحرک جسم ساکن کی او ساکن جسم متحرک کړي یا هر هغه عامل چې د جسم په حالت کې بدلون رامنځته کړي په دې باندې بحث وکړو دوستانو بیا موږ چې دا قوه موږ څنګه اندازه کوو قوه د پاره موږ خاص واحدونه لرو دوستانو چې یو خاص واحد نیوټن په نامه یادیږي چې په غټ ان خودل کیږي کوچنی ان نه دوستانو غټ ان او بل واحد چې دوستانو هغه داینو چې په دې باندې انشاءالله پوه شو نن به راشو د قوې ویکتوري خاصیت باندې به بحث وکړو چې قوه ویکتوري خاصیت څه شی ده په دې خاطر باندې به راشو موږ بحث به وکړو مثلا ستاسو نه یو سوال کوم دوستان مثلا دغه تخته پاک ده دا تخته پاک چې کله زه ایله کړم دا ځمکې خواته ځي په څه معنی یعنی چې دا ځمکه ځان خواته کش کوي ځمکه په دې باندې یوه قوه واردوي ځمکه غواړي دا ځان ته جذب کړي اوس دغه قوه زه څنګه د کاغذ پر مخ وښیم اوس یو نفر وایي وای استاد ما مثلا د لاس په واسطه زه د دروازه خلاصوم یعنی ما د لاس په واسطه قوه وارده کړې ده دغه قوه زه څنګه د کاغذ پر مخ وښیم یا مثلا زه دغه جسم د دې موقعیت نه د لاس په واسطه پې قوه واردومه د قسمت نه او دا بېځای کوم د موقعیت څخه دغه قوه زه څنګه د کاغذ پر مخ وښیم دې دپاره باید مونږه یو ریاضیکي قانون یا فرمول باید ولرو او د کوم سمبول په واسطه یې ښیو اوس انشاءالله تاسو زه واضح کوم اما مخکې له هغه نه دوستانو ستاسو ته کمیت په اړه ما بحث کړی و چې کمیت هر هغه شی چې د اندازه کېدو وړتیا ولري هغې ته موږ څه ویلی کمیت هم ویلی کمیت په دوه ډوله ده تاسو ته یې ډېر لنډ زه وایم دوستانو کمیت وروسته به یې موږ بحث لرو خو کمیت زه تاسو دوه ډوله وایم دوستانو ښه دقیق متوجه شي یو ته وایي ویکتوري کمیتونه کوم کمیتونه دوستانو ویکتوري او بل ته اسکالري وایي دوستانو کوم کمیتونه ورته ویل کېږي اسکالري د ویکتوري بعد ته زه لنډه خبره وکړم ویکتوري کې دوستانو هم مقدار مهم ده او هم چی مهم ده جهت مهم ده یعنی هم با پکې مقدار په نظر کې نیسی هم با پکې جهت په نظر کې نیسی چې و دنه نیو بیا نو ویکتوري کمیت نه ده په اسکالري کې دوستانو ایواز مقدار محاسبه کیږي مثلا زه تاسو لنډ لنډ مثال نوایم مثلا وخت مثلا طول مثلا کتله او داسې نور په ویکتوري کمیتو کې بیا موږ کولی شو ونیسو سرعت یا مثلا قوه او داسې نور نو اوس دلته تاسو ښه دقیق متوجه شي مثلا اسکالري ویکتوري مفهوم چه ده د اسکالري ویکتوري مفهوم دا ده مثلا یو کس ماته وایي چې څو بجې دي زه ورته وایم لس بجې دي آیا دغه لس بجې کوم جهت لري نه لري دوستان تاسو نه هیڅ وخت داسې یو سوال څوک نه کوي چې څو بجې دي ته ورته وایي لس بجې دي بیا تا نه پوښتنه وکړي چې په کوم طرف لس بجې دي په کوم جهت لس بجې دي داسې پوښتنه تاسو نه څوک کوي نه کوي دوستان زه کالته یوازې څه پکارو مقدار پکارو طول ما نه یو چا پوښتنه وکړه وایي دغه د مارکر طول څومره ده مثلا اوږدوالی څومره ده زورتا هم چې دا مثلا 15 سانتی متر ده یا 60 سانتی متر ده نو ما خدا پختنه نکنه چې دا طول شرق خواته ده که غرب خواته ده یا مثلا 60 سانتی متر شرق خواته یا غرب خواته جهت پختنه خود څوک نکنه لمونه نو دا کمیتونه چې په هغه کې جهت ضرورت نه ده فقط مقدار ضرورت ده هغه ته ممکن کمیتونه یو دوستانو اسکالری کمیتونه وایو بل موضوع کتله ده مثلا مونږ وایو چې 2 کیلوګرام بوره 2 کیلوګرام بوره خلاص همدلته موضوع خلاصیږي دا دې ته نه وایي چې مثلا وایي چې 2 کیلوګرام بوره په کوم جهت جهت دلته ضرور نه ده دې کمیتو کې جهت په کار نه دی اوس چه بررسی کیږي مقدار ویکتوري کې به هم مقدار بررسی کیږي هم جهت بررسی کیږي دا دوار ډیر مهم دي دوستانو هم به مقدار په نظر کې نیسی هم به جهت په نظر کې نیسی لکه سرعت دوستانو مثلا مانګه یو نفر ده موټر کې ناست او موټر د حرکت حالت کې ده او زه چې کله دینه پوښتنه وکړو چې فرض وکړه ستا سرعت څومره ده دا وایي چې 40 کیلومتر په هاور ده یا 10 کیلومتر پر هاور 10 کیلومتر پر هاور په دې معنی نه په یو ساعت کې 10 کیلومتر لار وهي نو بل پوښتنه ترې اتمن کیږي چې دغه ستا سرعت چې 40 کیلومتر پر هاور ده په کوم طرف رواني دلته جهت پوښتنه کیږي دوستان یا مثلا قوه مثلا یو نفر ده وایي ما قوه وارده کړه په یو جسم
نو دا پختنه تری حتمان کیږي چې په دغه جسم چې تا قوا ورده کړي د دې جهت کوم خواته او د ایکس په محور او د وای په محور او خې کاته خواته او پاس خواته او خې خواته او کین خواته او کوم خواته دلته به چې په کاری کې دوستانو جهت په کاری نو ځینې کمیتونه چې هم جهت مهم ده هم مقدار مهم ده به په ځینو کې وازی مقدار مهم ده تر دې ان شاء الله پوه شئ اوسې اوس تاسو ما هدف چې زما هدف د څنګه دلته انداله چې مونږ بس قوا کیو نو دلته ته یو څه پوه شوې چې دغه قوه ویکتوري کمیت ده کوم کمیت ده دوستانو ویکتوري او ویکتوري خاصیت هم باید ولري څه ډول خاصیت ولري ویکتوري خاصیت نو عنوان چې مونږ ته راغلی ده دوستانو وایي د قوې ویکتوري خاصیت څه معنی څه معنی ښه دقیق متوجه شي زه یو جسم د یو ځای څخه بې ځای کوم د قوې په واسطه دا زه څنګه وښایم د کاغذ پر مخ باندې دې لپاره به مونږ د ویکتور نه مرسته اخلو د څه شي نه به مرسته اخلو د ویکتور نه ویکتور څه ته وایي تاسو ته به سوال پیدا کړي چې ویکتور څه ته وایي ګورې ویکتور څه تاسو ته وایي دوستان ویکتور څه ته وایي ویکتور یو جهت لرونکی قطعه خط ویکتور یو جهت لرونکی څه ده قطعه خط ده یو خط چې جهت معلوم یې هغه ته مونږ ویکتور ویلی شو مثلا ویکتور په دې شکل دوستان دا یو ویکتور ده دغه ویکتور ته ښه دقیق متوجه شئ اصل کې دا یو قطعه خط ده فکرم ده قطعه خط ده خو د قطعه خط تر څنګ دا یو طرف ته جهت ده دې ته جهت وای او دغه ویکتور ساحه ته به چې وای دوستانو دې ته وای انجام او دغه خط چې ویني دې ته د تاثیر کرخه ورته ویل کیږي چې قوه کې درته وایم ان شاء الله اوس دلته او دغه شروع د ویکتور چې دا شروع د ویکتور دې ته وای مبدا د ویکتور چې دوستانو مبدا او دغه د ویکتور اوږدوالی چې ده دې زنه تر دې زی پورې دغه د ویکتور اوږدوالی دا به مونږ اصل کې د څه لپاره کارو د قوې د اندازې لپاره کارو دغه د ویکتور طول به مونږ ته د قوې اندازه مونږ کولی شو چې پرې وښیو نو قطعه خط چې جهت ولري یو جهت لرونکی قطعه خط چې مبدا ولري انجام ولري جهت ولري طول ولري هغې ته مونږ څه وایو ویکتور وایو نو اوس که زه وغواړم دغه قوه چې زه واردوم په جسم باندې دوستانو دا د زه د کاغذ پر مخ وښایمه نو زه باید د څه شي نه مرسته واخلم د ویکتور نه مرسته د ویکتور نه رازو از دست تاسو وایم څه رقم مثلا رازو دا یو سطح ده د ځمکې سطح ده دوستانو دلته یو جسم ده او دغه جسم دوستانو زه غواړم چې له A موقعیت نه یوسم د چی موقعیت ته د B موقعیت ته فرض وکړئ چې ما د B موقعیت ته د انتقال کو فرض زن داسې یو فکر اوس دې دپاره حتما ما کومه قوه وارده کړې ده دوستانو ځکه بدون د قوې خو نه کیږي نو چې قوه مې وارده کړې هغه قوه زه څنګه وښایم دلته د دغه تختې پر مخ هغه قوه زه څنګه وښایم مجبور یم چې د چی نه کار واخلم دوستانو د چی نه د ویکتور نه د ویکتور دلته رسمومه او د ویکتور په سر لیکمه اف یعنې په دې معنا چې د اف قوه وارده شوې ده او دا جسم د A موقعیت نه وړی ده د B موقعیت ته نو د قوې ویکتوري خاصیت هم همدا دی قوه یو ویکتوري کمیت ده هم جهت لري هم مقدار لري او مونږ کولی شو چې قوه د ویکتور په واسطه وښیو چې ویکتور یو قطعه خط لرونکی خط ده چې جهت لري مبدا لري طول لري چې دا هلته به مونږ کولی شو دغه طول بیا قوه کې د قوې اندازه ښیي دغه طول بیا چې کله قوه مونږ د ویکتور په حیث مطالعه کړو بیا دغه طول د قوې مونږ ته څه ښیي مقدار ښیي دلته یې زه مقدار هم لیکی شم مثلا زه وایم چې لس نیوټنه قوه اوس خو تاسو واحد سره بلد استئ څو نیوټنه قوه لس نیوټنه لس نیوټنه قوې جسم له اینه ویوړو چیرته یوسو بی ته تر دې ځې انشاءالله تاسو پوه شوی اوسئ انشاءالله چې تر دې ځې پوه شوی اوسئ یو بله موضوع چې زه غواړم لنډه تاسو ته ووایمه هغه وزن ده دوستانو څه شی ده وزن ډیر لنډ مفهوم یې تاسو ته وایم ځکه دا بحث پی ډیر لوی ده وزن یا ویټ ورته په انګلیسي کې ویل کیږي ګورئ دوستانو دوه جسمونه یا مثلا د نیوټن د قانون پر اساس که موږ ووایو وایي هر دوه جسمونه په یو بل باندې قوه واردولی شي مثلا که چیرته دغه مارکر زه په نظر کې ونیسم دا مارکر ځمکه ځان خواته کش کوي
د مارکر علاقه مند ده ترڅو ځمکې خواته لاړ شي. ولې؟ ځکه ځمکه په ده باندې یوه قوه واردوي. ځمکه غواړي دا ځان ته جذب کړي او په مقابل کې دا هم یو اندازه قوه واردوي، د سینده چې دا پرې قوه نه واردوي. نو دغه د ځمکې د جذب قوه هغې ته موږ څه وایو دوستانو؟ وزن وایو. دا د وزن تعریف ده. د ځمکې جاذبې قوه چې په جسمونو واردېږي هغې ته څه وایي؟ وزن ویل کېږي دوستانو. او کتله څه ته وایي؟ کتله چې هغه هم تاسو ته دلته ولیکم دوستانو، بیا دواړه په یو شکل کې تاسو ته واضح کوم. کتله چې په کوچني ام ښودل کېږي او اصل کې په انګلیسي کې ورته ماس ویل کېږي، ام ای ډبل اس، دا یې مخفف ده. کتله بیا ټول جسمونه له ذراتو نه جوړ شوي دي. نو د جسم تشکیل کوونکي ذراتو ته هغه ذرات چې جسم ترې جوړ شوی ده د همدې ذراتو مجموعې ته څه وایي دوستانو؟ کتله ویل کېږي. زه راځم یو شکل تاسو ته رسموم. مثلا دا یوه سطحه ده د ځمکې او دلته زه یو جسم لرم. ښه دقیق متوجه شي، دا جسم له څه څخه جوړ شوی ده دوستانو؟ له ذراتو نه جوړ شوی ده. دا جسم له ذراتو څخه جوړ شوی ده. دلته دوه حالتې دي دوستانو. یو حالت دا ده چې کله موږ دا جسم پرېږدو، جسم د ځمکې خواته ځي. کوم خواته ځي؟ د ځمکې خواته. د ځمکې خواته حرکت کوي، ځي ځمکه خواته. دغه ولې د ځمکې خواته ځي؟ ځکه ځمکه په دې باندې یوه قوه واردوي. د څه شي قوه دوستانو؟ د جاذبې قوه. کومه قوه؟ د جاذبې قوه. چې همدغه د جاذبې قوې ته دوستانو بیا موږ څه وایو؟ وزن ورته وایو. چې په څه شي ښیو؟ په دبلیو باندې ښودل کېږي. دا یو موضوع شو. خپله کتله څه ته وایي؟ دغه ذرات چې تاسو وینئ، دغه ذرات چې سره مجموعاً په نظر کې ونیسو، دغه ذراتو مجموعې ته بیا موږ څه وایو دوستانو؟ کتله وایو. د ذراتو مجموعه. د کومو ذراتو مجموعه؟ د هغه ذراتو مجموعه چې جسم ترې جوړ شوی ده هغې ته موږ کتله وایو. او کتله بیا په کوم حرف ښیو دوستانو؟ په ایم باندې. نو د کتلې او وزن ترمنځ ډېر نږدې اړیکې دي. خو دومره پام وي دوستانو چې کتله د جسم جوړونکي ذرات دي او وزن د ځمکې د جاذبې قوه ده چې په مختلفو جسمونو واردېږي. اوس دلته خپله تاسو ماته وایي، همدا اوس دستي وزن خپله یوه قوه ده که نه ده؟ ده دوستانو. نو موږ کولی شو بعضې وخت کې مثلا د وزن دپاره د نیوټن واحد څخه هم څه وکړو؟ استفاده وکړو. مثلا دلته زه ویلی شم چې دغه جسم د لس نیوټنه وزن په واسطه یا قوې په واسطه ځمکې خواته څه کېږي؟ کش کېږي. یا پنځه نیوټنه جذب قوه په دې جسم باندې واردېږي دوستانو. تر دې ځ انشاءالله چې پوه شوي اوسئ. یو موضوع بله تاسو ته وایم چې دا هم ډېره مهمه ده. دلته وزن په نظر کې نیسو، دلته هم څه په نظر کې نیسو دوستانو؟ کتله په نظر کې نیسو. وزن او کتلې د واحدونو ترمنځ په لیکلو کې څنګه فرق وکړو او په لوستلو کې څنګه فرق وکړو؟ ښه دقیق ورته متوجه شئ. د کتلې واحدونه چې دي دوستانو، د وزن د واحدونو سره یو شانته دي، کوم خاص فرق نه لري. خو د یو فرق چې ډېر مهم ده چې موږ یې څنګه تشخیص کړو، هغه زه تاسو ته ووایم. مثلا یو نفر ده، مخکې له دنه چې هغه موضوع زه تاسو ته ووایم دوستانو، یو بله موضوع غواړم درته ووایم. موږ دوه ډوله ترازو لرو. یو فنری ترازو ده او یو هغه ترازو ده چې په ځمکه تچ ده، ځمکې سره تچ ده. دوه پلهی ترازو چې ورته وایي تاسو، یا مثلا اوس چې دوکان ته لاړ شي برقي ترازو ده. دغه برقي ترازو یا دوه پلهی ترازو دې باندې چې کله موږ یو شی اندازه کوو، هغه موږ ته کتله اندازه کېږي. چه اندازه کېږي؟ کتله اندازه کېږي. او وزن دوستانو معمولا د فنری ترازو په واسطه اندازه کېږي، چې مثلا داسې یو سطحه ده. دلته یو فنری ترازو موږ لرو دوستانو په دې قسمت کې، ښه دقیق متوجه شئ. دغسې یو فنری ترازو لرو. بیا دلته یو چنګک لري دوستانو، په دې چنګک پورې بیا موږ یو شی بس بنده وو، مثلا یو جسم. بیا دغه ستنې حرکت کوي او موږ ته ښیي چې دغه وزن د دې جسم څومره شو. او کتله چې ده، کتله بیا د دوه پلهی ترازو په واسطه اندازه کېږي. هغې کې بیا د فنری او د ځوړند ترازو نه موږ کار نه اخلو دوستانو. چې شکلونه یې کتاب کې راغلي تاسو به یې وګورئ. واحدات باید څنګه شي؟ موږ روزمره ژوند کې زموږ عامیانه خبره دا ده چې لاړ شو والا د دې موادو وزن دومره شو، مثلا د بورې وزن دومره شو، مثلا د کتابچې وزن دومره شو. ټول موږ وزن استفاده کوو. خو که چېرته علمي بحث ته لاړ شو دوستانو، وزن او کتلې ترمنځ فرق شته ده.
کله چې مونږ کتله اندازه کو هغه به مونږ صرف کیلوګرام لیکو خو کله چې مونږ وزن اندازه کو به د کیلوګرام سره یو ستوری هم رسمو دغه ستوری چې تاسو وینئ دا ور سره رسموي نو چې کله د کتله اندازه کړه او د کاغذ پر مخ لیکله کیلوګرام ګرام تنه یې ولیکه مشکل نشته ټول به پوه شي چې تا کتله اندازه کړې ده خو کله چې تاسو وزن اندازه کو یو ستوری به ورسره ورکوئ یا به ورسره اف ورکوئ چې دا به داسې لوستل کېږي کیلوګرام کیلوګرام وزن ګرام ګرام فورس کیلوګرام فورس ګرام فورس کیلوګرام وزن ګرام وزن دا په حقیقت کې مونږ ته د وزن واحدونه بیانوي او چې تنه اوسي عادي حالت کې اوسي بیا هغه مونږ ته د چی دغه بیانوي د کتلې واحدونه بیانوي دا د کتلې وزن ترمنځ یو څه فرقونه دوستانو چې ما تاسو ته بیان کړل نو دا دویم فصل دوستانو په دویم فصل کې قوې په اړه یو څه بحث هم وکړو کتلې په اړه د وزن په اړه همدارنګه د کمیتونو په اړه چې ویکټوري څه دي سکالري څه دي اووم صنف کې دوستانو تاسو چې په همدې اندازه باندې هم پوه شئ تاسو ته کفایت کوي ځکه راتلونکو صنفو کې بیا په قوه باندې مونږ بحث لرو او بله موضوع دوستانو ځینې زده کوونکي چې د فزیک مضمون کې مشکل لري دې ته دې نه ګوري چې مثلا دا اووم صنف دا که اتم صنف فزیک ده خود دې ته تاسو باید ډېر فوکس وکړئ دوستانو چې دا که د اووم صنف فزیک هم ده مونږ ډېر په اساسي شکل شروع کړی ده که تاسو په یولسم صنف کې یاستئ لسم کې یاستئ فزیک کې مشکل لري راشه د صفر څخه یې وګوره راشه د اووم صنف څخه یې وګوره تر څو دغه اساس باندې ته پوه شي او ستا مشکلات د فزیک مضمون کې حل شي بیا هم دوستانو انشاءالله چې تر دې زی تاسو پوه شوي اوسئ او د قوې په اړه د کمیتونو په اړه او عموما د فزیک مضمون په اړه چې زموږ پنځم لیکچر و او دو بیا هم دوستانو کله چې درس پیل کېږي منظم داسې یو فکر وکړئ چې همدا اوس تاسو په صنف کې استئ او عملا تاسو باید قلم کتابچه ولرئ او کوم نوټ چې زه وایمه په تخته چې لیکم یا مثلا تشریح کومه د تشریح څخه تاسو کولی شئ شارت نوتونه یادداشت کړئ نو دغه ټول موضوعات تاسو په نظر کې ونیسئ او همیشه یوازنۍ لاره چې تاسو د کامیابۍ په لور بیایي هغه درس ویل دي چې په هر شرایطو کې اوسئ دوستانو یوازنۍ د کامیابۍ لاره هغه د درس ویل دي او د نورو ته د درس رسول دي دا زموږ پنځم لیکچر دوستانو هر ډول خپل نیک نظریات مو موږ سره شریک کړئ تر بل درس مو په لویه بخون کې رب سپارم الله مو مل شه